په مقبره کې هم رنگونه د سپرلي پراته دي د یو زلمي په قبر څومره ډېر بنګړي پراته دي د خپل کلتور سره مې دومره مینه بس دی که نه مونږ کره اوس هم په ګړوی باندې منګي پراته دي د زلمي ادبي کاروان ډېره زیاته مننه کوو چې مونږ ته یې بلنه راکړه او مبارکي ورکړو په دومره ښکلي پروګرام باندې دغه شډل بډل ځوانان ډېر په ادب سره یقینا چې داسې ډېر کم ځایونو کې مونږ کتلي دي دغه په سټیج باندې ناست مشران ستا د هایس ګلونه ډېر دي جوړیا مې تنګه زه به کم کم ټولومه دا مې نوم به نشم اغوښتی د ټولو ډېره زیاته مننه کوو چې دغه شاعران نورې جو برداشت کوي دا د هر چا نظر زار باندې مې شک دی دا د هر چا نظر زار باندې مې شک دی د یو ښکلي په ګفتار باندې مې شک دی مال جوړ ته نشي دار باندې مې شک دی ستا د زنکو په هر تار باندې مې شک دی مال جوړ ته نشي دار باندې مې شک دی ستا د زنکو په هر تار باندې مې شک دی په یارانو کې یو یار باندې مې شک دی د لستوڼي په خامار باندې مې شک دی په یارانو کې یو یار باندې مې شک دی د لستوڼي په خامار باندې مې شک دی دې موجودو بمونه خلکو راوړل د دې ښار په څوکیدار باندې مې شک دی دې موجودو بمونه خلکو راوړل د دې ښار په څوکیدار باندې مې شک دی د دې خاورو نه د عطرو بوی راهیږي د دې خاورو نه د عطرو بوی راهیږي یار مې تلې په دې لار باندې مې شک دی او خرڅوي په خلکو یو څه ښایي بل څه هر سړي په حال کو یو سحای بل څه په دې پورې دکاندار باندې مې شک دی صحابیانو د پښتون د حق خبره غلط شوي دي اخبار باندې مې شک دی صحابیان او د پښتون د حق خبره غلط شوي دي اخبار باندې مې شک دی یو پښتون دې بی ګناه چا قتل کړي خفه نشي سرکار باندې مې شک دی یو پښتون دې بی ګناه چا قتل کړي خفه نشي خو سرکار باندې مې شک دی صدر صاحب کو یاد د درې شیونه نور غربت ورله پوره کړه د سیالۍ په کتابونو غربت ورله پوره کړه د سیالۍ په کتابونو بچو مې ځان نه واغستې کولې په کتابونو نیستي چې راغې نه پرېږدي بلې په کتابونو نیستي چې راغې نه پرېږدي بلې په کتابونو ورېږي به مې خامخا غلې په کتابونو چې چرته پالمو په جاهل کې فرق نه وي الله دې هلته راولي سیلې په کتابونو چې چرته پالمو په جاهل کې فرق نه وي الله دې هلته راولي سیلې په کتابونو خبر یې کنه ستا د دې تصویر له برکته کینی مې هر ورځ نو لکه په کتابونو خبر یې کنه ستا د دې تصویر له برکته کینی مې هر ورځ نو لکه په کتابونو عجیزه دې ولست د کتاب ضرورت نشته پرتی دی بلها خور دې په دې په کتابونو خوشاله شوم یا زموږ یو ملګری کې ورځې هغه سړی وخت ملاقات شو د ملګرو فرمایش ته سالار سے وخت هم دا د خپل جالي خوا کې ناس ته پریشان مرغه د خپل جالي خوا کې ناس ته پریشان مرغه اختار دما پشان په جون باندې ستومان مرغه ما ته احساس زما د دې تنخایې را کوي د توت په څنګه باندې ناس ته بیجانانه مرغه ما ته احساس زما د دې تنخایې را کوي د توت په څنګه باندې ناس ته بیجانانه مرغه د خپل خاطر او کچې نور پښتانه ما قتل وا زمو ته وخه دې مړې په حکمرانه مرغه د خپل خاطر او کچې نور پښتانه ما قتل وا زمو په وخه دې مړې په حکمرانه مرغه زه د خپل لوټي لوټي خار کوسو کې داسې ګرځم لکه زنګل کې وی اور بل پکې روانه مرغه زه خپل لوټي لوټي خار کوسو کې داسې ګرځم لکه زنګل کې وی اور بل پکې روانه مرغه امن پسند د پنجرې دروازه خلاصه پرېدا پرې چې ګرځي په هوا کې مسلمان مرغه عجیبا موږ چې نامن دواګانې غواړو ماته مسکې شي په پنجره کې بندیوانه مرغه او دا خپل مغری فرمایش چې ماران د زول پولې صدا سي پر رخصار ودي هاي ماران د زول پولې صدا سي پر رخصار ودي لکه پالن کې چې سو ستړي مزدور کار ودي ترقی ګران را کدا غا سي واغدار ودي هغه کور لوشي د کوم کور چې سو کیدار ودي
ترقی ګرانه ده که دغه سوالدار اوده وي هغه کور لوړ شي د کوم کور چې څوکیدار اوده وي چې مې رقیب کله په غېږه کې د یار اوده وي لکه په جاله د مرغۍ کې چې ښامار اوده وي چې پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوځم چې پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوځم بچي ته داسې قیسې وکړم چې په لار اوده وي چې پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوځم بچي ته داسې قیسې وکړم چې په لارو نه وي ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي زه چې ګوټ کېږم صحافي د هر اخبار اوده وي ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي زه چې ګوټ کېږم صحافي د هر اخبار اوده وي تمامه شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار اوده وي تمامه شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي خوش پښتون سو قدمی می تمام خار و دوی عجیز سره ما هم چه لرودگار رازم زما بچه دمور پغیگه که بیمار و دوی